پاکستان ته چې کم د چینا بیټرانې راغلی دي نو هغه دلته کې تاسو ته نن سبا په ښه رټ باندې ملاویږي. نو یو غریب سړی چې دی ځان له هم بیټری اخیستی شي او خپل سیستم چې دی هغه ځان ته لګولی شي. که تاسو وګورئ زموږ په ملک چې دی ډېر زیات لوډ شیډنګ دی، لکه بجلی چې دی هغه د نش برابر ده، نو د هغې د وجې نه زیاتر کسان چې دي هغه تنګ شوي دي، نو هغه د بیټری سیسټمونه چې دي دغه لګوي. نو اوس د چینا بیټرانې راغلي دي نو زیاتر کسان دا کوشش کوي چې ځان له دغه د چینا بیټران والو، خو ځینې کسان په دې باندې مطمئن نه دي چې دا بیټرانه به صحیح کم نه وي. بل کم ریټونه چې په سوشل میډیا باندې چلیږي چې په دغه ریټونو باندې به په مارکیټ کې موږ ته دا بیټری میلاویږي که نه میلاویږي. نو نننۍ ویډیو چې دا هغه زموږ د دې په باره کې ده. د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ. بل دا ویډیو معلوماتي نو تاسو راخلئ مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته ورسي. نو پاکستان ته چې دی په ډېر مقدار سره د چینا نه چې دی بیټرانې راغلي دي او د دغه بیټرانو ریټ چې دی هغه ډېر زیات ښه دی. خو کم چې په سوشل میډیا باندې کم ریټونه چلیږي نو په دغه ریټونو باندې چې دی تاسو ته بهر په مارکیټ کې دغه بیټرانه چې دي دا نه شي میلاویدلی، ځکه چې هلته کې هغو لیکلي دي چې 150 بیټری چې دا به تاسو ته 15,000 او 16,000 چې دی په دې باندې میلاویږي. خو کله چې تاسو مارکیټ ته لاړ شئ نو په دغه ریټ باندې چې دی دغه بیټری چې دا تاسو ته نه شي میلاویدلی. بل ځینې کسانو پکې داسې بیټران کولاو کړي دي چې په هغې کې دننه شګه پرتی یا پکې کچرې پرتی او بیټری چې دا هغه پکې وړوکې پرتی. نو ځینې کسان وایي چې داسې موږ دوکه نه شو. نو دا کم بیټری چې تاسو لیدلی په دې سوشل میډیا باندې چې کم پوسټ چلیږي چې یو سیټ ته پکې کچرا پرته ده او بل طرف ته پکې وړوکې بیټری ده، نو دا اوس د بدنامۍ دپاره چې دی دا قسمه بیټران چې دي دا به تاسو هم په مارکیټ کې نه وي. هغه وایي چې د چینا د بیټران چې دي دا بدنام شي، ځکه چې کم د چینا نه دا بیټران راغلي دي نو د دې سره د دې نورو مارکیټ چې دی هغه ډون شوی دی، ځکه چې نورو تاسو ته ګرانه میلاویږي او چینا بیټری چې ده هغه تاسو ته ارزانه میلاویږي. نو هغو په قسمه قسم ملاوټې کوي او د چینا د بیټری هغه کم پیکنګ چې دی هغه شاندې پیکنګ کوي. نو د هغې د وجې نه د چینا د بیټرانو چې دی د هغې بدنامي کوي. نور چې تاسو صحیح چینا بیټری والی نو هغه به تاسو له صحیح کار کوي. بل لکه په هغې کې تاسو 50 بیټری والی نو د هغې وزن چې دی د دې عام بیټرانو د 100 مناسب وزن به راغي، ځکه چې په وزن کې دا ډېرې سیوا دي. په سایز کې چې دي دا وړوکي دي خو په وزن کې چې دي دا ډېرې سیوا دي. نو کار چې دی دا به تاسو له هم صحیح کوي، ځکه چې وزن یې سیوا دی. نو دننه کم مټیریل چې لګېدلی هغه به هم په دې کې صحیح لګېدلی. بل تاسو ته چې کم ریټونه خوله کېږي نو دغه ریټونه چې دي دا صحیح نه دي، ځکه کم کسان چې دا ویډیوګانې کړي هغه بهر ملکونو کې ناست دي، هغو ته دلته کې د ریټونو چې دی پته نشته. خو دلته کې چې موږ په مارکیټ کې کم معلومات کړی د سواد کم مارکیټ چې دی او هلته موږ په بازار کې کم معلومات کړی دی، نو دلته کې چې دی 150 بیټری چې ده د 15,000-14,000 د دې بلې منځ کې چې دی دا به تاسو ته میلاویږي. 150 بیټری دغه شانتې 100 بیټری چې ده هغه به تاسو ته د 9,000 پورې میلاویږي. دغه شانتې بیا چې بس تاسو ځئ نو تاسو ته بارزانې میلاویږي. خو دا دي چې کوم ویلي دي چې په 5,000 او 25,000 باندې چې دی 150 بیټری میلاویږي، نو دغه بیټرانه چې دي دا نه میلاویږي. بیا که په دې کې کمزوري کوالټیانو والله غړي کېدای شي چې هغه به دغه ریټ باندې میلاویږي. خو کم چې موږ معلومات کړي دي نو هغه به دغه باندې دي چې 150 بیټری چې ده د 14,000 او د 15,000 په منځ کې چې دی په سوات کې میلاویږي. کېدای شي په پېښور په لاهور او بدغه ځینو کې چې دی لږ په ریټ کې کمی. خو دا دي چې کم ریټونه خولي دي نو په دغه ریټ باندې چې دی تاسو ته نه شي میلاویدلی. بل دا چې په دې کوم قسمه قسم کمپنیانې دي د چینا د بیټران چې راغلي ځینې سپینې دي تورې دي او نومونه چې دي هم چینج دي. نو کېدای شي که ځینې په کار ځانې بله که دا بیټری تاسو والی نو دا به تاسو ته وچه بیټری میلاویږي، لکه دې ته به تاسو تیزاب چې دی دا منه شي اچولی. بله موږ چې دلته کم تپوس کړی دی نو کس وي چې تاسو یوې سي ټرای کوي، که ستاسو کار یې نه کوو نو هفته پس چې دی تاسو واپس راوړی شئ. خو د دې وارنټي او ګارنټي چې دا دانشته نور 15 کاله چې دی د دې خپل ژوند دی، لکه که تاسو استعمالوي او په صحیح طریقه باندې استعمالوي نو 15 کاله چې دی دا به تاسو له خاصه چې دی دا به کار کوي. خو ځینې کسان هغه په لوډ ورچي نو که لوډ په تاسو ورچوي نو بیا به راغی مناسب بیټری چې دا به تاسو والی. داسې نه چې تاسو 100 بیټری لګي او تاسو 50 بیټری والی نو هلته کې بیا دغه بیټری چې دا په لږ وخت کې خرابیږي. چې تاسو د 50 لوډي نو تاسو 100 بیټری والی نو تاسو له بیټری چې دا هغه به له وخت چې دی ښه پوره تیری. هغه تاسو د عام بیټری نه لای او کدا لای. بل چې تاسو ځان نه چینا بیټری چې دا غسته شي کوم کسانو چې د ویډیوګان کړي یا د تصویران چې کم په سوشل میډیا باندې چلیږي چې په دې کې ملاوټ دی او دوکه ده، نو دغه بیټران چې دي دا په پاکستان کې دننه جوړ شي او دغه کمپنیانو جوړ کړی دي هغه چې دا بیټران چې دي دا بدنام شي. بل چې یو ملک بل ملک ته سشی لیږي نو هغه شی چې دی هغه صحیح لیږي. ادا قسمه ملاوټ چې دي دا نه کیا که پاکستان لیږي که چینا لیږي که هر ملک لیږي نو هغه دا قسمه غپلې چې دی په هغه کې نه کوي، ځکه که دا قسمه کارونه هغه وکړي نو د هغو نوم چې دی بدنامیږي او د هغو هغه مارکیټ چې دی هغه د دې د لاسه ډون کېدای شي. نو کوم بیټری چې تاسو
تاسو لیدل وه چې په دې کې ملاوټ او کچری په کور اچول شوی بیټری چې دا په دې کې وړوکي لګېدلې نو دا به هم په پاکستان کې چې دی دننه برخ شي او د دې د بدنامۍ لپاره چې دی دا برخ شي. نور چې دی دا تاسو ښه په اعتماد سره چې دی چینا بیټری هغه څه شي او دا چې دی دا به تاسو له صحیح کار چې دی دا به هم کوي. خو کم ریټونه چې په سوشل میډیا باندې چلیږي نو دغه ریټونو باندې چې دی دا تاسو ته نشي ملاوېدلی، د هغې نه به لږ اوچته او د نورو بیټرونو چې دی دا به تاسو ته ارزانه ملاوېږي.